أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله مولانا العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد كل معلوم لك آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. الہ العالمین د جمعې مبارک شپه ده. ستا ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ډېرو نورو پیغمبرانو خپلې دعاګانې د جمعې شپې ته مؤخر کړي دي. د جمعې په شپه باندې دعا قبلیږي. الله جل مجده دې زمونږ دا چې کوم ختم وکړو حکمي یا الله دا په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. د دې ثواب پیغمبر علیه السلام صحابه کرام تابعین تبع تابعین شهداء بدر شهداء احد شهداء کربلا او بالخصوص سید الشهداء امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ازواج مطہرات د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول صحابه کرام ائمه مجتهدین علما صلحاء او ټول څومره شهدا نیکان خلق او په دې کال کې خصوصا چې څومره خلق دی دنیا نه تللی دي یا الله هغه ټول ته د دې ثوابونه پوره ورسه. زموږ ټول مشرانو ته څوابونه ورسه. ټول امت د نبی علیہ السلام ته دې ثواب ورسه. د ټولو قبرونو خیشته کې څوک دې بخلی دي خدای درجه اوچته کې کم کمزوري دي خدای ته ورسره احسان وکړي. موږ هم مرګ راځي خدای موږ د پاره هم تحفه علی وګرځي. اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بحرمة طه ياسين وصلى الله على النبي.